منظوریانو منظوري رنگونه خپل کړل موږ ته منظور یې تا د ظالم سترګو ته نیغ کتلي دي نه وی خلک یې د مرګ د یېرې نوم هم اخیستی نه شي زه شاهد په داسې څو رزیلو غزل لیکمه ما اول ویلي چې نیازک لالا راپاڅوم خو نیازک لالا به د دې نه پس راپاڅوم اوس راغواړم زمونږ ډېر تکړه ملګری شاهد خان شاهد صاحب چې راشي او خپل خوندور شعرونه ستاسو سره شریک کړي شاهد خان شاهد صاحب بند کا لگا بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ناول جواد زرناب ته په کتاب باندې مبارکي ډېر شی خبرې خلکو کړلې ډاکټر صاحب ناسته نورې خبرې وکړئ زه شعرونه وایم چې څه خلکو ضرورت له ضروري رنګونه خپل کړل څه خلکو په هر حال کې معیاري رنګونه خپل کړل جانانه د پراډو او د ډالې خوند اغسته جانانه سواتی مخت لاهوري رنګونه خپل کړل جانانه د پراډو او د ډالې خوند اغسته جانانه سواتی مخت لاهوري رنګونه خپل کړل چې چرته اجازت د خپل خوخې د رنګ نه و هم الته منظوریانو منظوري رنګونه خپل کړل مونږ چې شرطونه په بېننګه جانانو تړل ځان ته مو په زور د تهمتونو پنډانو تړل پوهې او شعورې د کوپړو نه کډه کړې ده هیره سولالچ ورله د شرم چشمانو تړل خپل پټی دې جوړ نه کو پردی پولې دې ورانې کړې دهقانه په قلبه چې د ناړامه غوایانو تړل مونږ پښتنو خو تل د امن په لار تک کړی تا مو په وجود پورې بارود او بمانو تړل ښکاري په دې خاوره بې اختیاره لنګه شوې ده مور د بدامنۍ په څو څو واره لنګه شوې ده دلته کې دومره سرکاري بچي راوړي دي ته به وایې دلته کې سرکاره لنګه شوې ده دلته کې دومره سرکاري بچي راوړي دي ته به وایې دلته کې سرکاره لنګه شوې ده د پښتونخوا بازانو خپلې جالې وژغورئ تاسو ته نږدې دلته خاماره لنګه شوې ده پام کوه باغي باغي شاهده حالات ښه نه دي توره بلاګۍ په هره لاره لنګه شوې ده ما سره یو نظم دی ډاکټر صاحب دوه نظمونه به ویم بیا بس دی زما سیم سپیډ سیوار چې زما سردار مشره زما ملنګ مشره زما د امن مشره زما د جنگ مشره منګ در سره یو کنو پالو بد ننګ مشره او سلټینګ ساته مشره د غورزنګ مشره منګ د سواد تر پیښوره پورې جار د شمه منګ د سپین غر نه تر خیبره پورې جار د شمه منګ د جیلونو زندانونو نه تر دار پورې منګ د لړو لړو غرونو نه تر خار پورې منګ خوستا هر ټپې ته یا قربان ویلې د سر تاوان ته مقسم دې ک تاوان ویلې دا ستا په نشتون کې هم منګ په میدان ولاړ یو څنګه چې پورون ولاړو نن هم هغه شان ولاړ یو سرونه لارو کې شیندو سنگر ته ځان رسو منګ د تیارو سینې سیرو سهار ته ځان رسو سرونه لارو کې شیندو سنگر ته ځان رسو مونږ د تیارو سینې سیرو سهار ته ځان رسو دا ستا د خولې وتې خبرې زمونږ هېرې نه دي دا ستا خبرې ملغلرې زمونږ هېرې نه دي تا د خوشحال د تورې شړنګ زمونږ تر غوږو راوړو تا د احمد پښتو او ننګ زمونږ تر غوږو راوړو تا د میرویس او د ابدال قصې را یادې کړلې تا د پښتون د جاه جلال قصې را یادې کړلې دا د وطن د کله سوات کله کابل کې به یې د خپل باغي باغي شاهد پار غزل کې به یې ستا بیان یبه له ختیځه تر لویدیځه وړمه زهر مې پل تستا په ویاړ دا ټپیزه وړمه د پښتونخوا د غرو باتور یې ته علم پوهه یې شعور یې زما پښتو زما غرور یې منظور اشنا منګ ته منظور یې تا د ظالم سترګو ته نیغ کتلي دي نه زه د دې وخت ضرورت یم ما واورئ زه یو زیری د وحدت یم ما واورئ زه په ضد کې د نفرت یم ما واورئ مینه مینه محبت یم ما واورئ د پښتو او د اسلام ترجمانی ده شاعري زما د قام ترجمانی ده
د پښتو او د اسلام ترجمانی ده، شاعري زما د قام ترجمانی ده. زه د هر یو ظالم مخې ته دیوالم، داسې وخت و ابدالي وم خوشحالم، میرزالي وم سرتور ملا مستانم، زه بابا د یوسف زو محمد خانم، ظالمانو ته راپېښه حادثه وم، د میوند د ایوب خان د نن قصه وم، زه د لویو اچکزیو صمد خانم، باچا خانم بابا فخر افغانم. غاصبانو ته راپېښه حادثه وم، د میوند د ایوب خان د نن قصه وم، زه د لویو اچکزیو صمد خانم، باچا خانم بابا فخر افغانم، زه د هرې تورې خانم میړنی وم، یو وجود وم که لرک برنی وم، ګیلمن وم عارف وم ارمانم، ژوندی غږ د پښتنو کاکړ عثمانم. ګیلمن وم عارف وم ارمانم، ژوندی غږ د پښتنو کاکړ عثمانم، وس په سل ځایه ټوټې یم تقسیم یم، وس په سل ځایه مات یم نیم نیم یم، اتفاق او اتحاد د منځه تلی، خپلواکي او خپل هیواد د منځه تلی، په سړکونو کې نارې وهو روان یو، بس د امن نغارې وهو روان یو، وس مو نشته زور مو نشته زر مو نشته، چې شمله چاته ور په سر کو سر مو نشته. وس مو نشته زور مو نشته زر مو نشته، شمله چاته ور په سر کو سر مو نشته، په تاریخ کې مو اکثر سړي وجلي، مونږ په خپله د خپل سر سړي وجلي، د غیرت او د غرور مثال به درکم، د ژوندي اتل منظور مثال به درکم. نن سبا پسې روانې مسخرې دي، منظور څه شو منظور ورک دی دا نارې دي، دا لاسکې د دې بل کردار ته ګوره، پردي پرېږده د دې خپل کردار ته ګوره، د اتیا زره سړو قاتل ته خاندي، بې پښتو دی د پښتو قاتل ته خاندي. ستاسو د اتیا زره سړو قاتل ته خاندي، بې پښتو دی د پښتو قاتل ته خاندي. ستاسو خیال د لیونو قاتل ته خاندي، یو پښتون د پښتنو قاتل ته خاندي. ستاسو خیال د لیونو قاتل ته خاندي، یو پښتون د پښتنو قاتل ته خاندي. مرګ او ژوند د چا په لاس کې دی پوهېږم، رب هغه دی چې واحد دی هم احد دی، بدې مه وایه دا خوله به دې کږه شي، په باغي شاهد باندې خو حد دی.